جی د جاه قادر منی د گئی زرا سا د ونه بزور چې کیم د هغه بندای نو د کیم مخته چې دلته کیم ځوانون دي د علاقې دي کندورون دي هغه غلی دي د دلته درنه کو د دلته احتجاج کو نو دا احتجاج کې عوامي نشنل پارټي چې کیم ادو هغه هم موجود ادو نور چې کیم تنظیمینه دي هغه هم موجودی خو په مقاد مسره د عوامي نشنل پارټي یو رهنما ویلور دای نور زمان دغه پښتنه وکی نور زمان د بازور ویل باندې شو او کله یې بند کړ تا چل ده ده جاغ نیوز ولی سره ده نوری مدگیلی ملگری چه تسروغ لی ده می جاغم واروی ده تستا پا ده چه دویر زمخ که بلکه افتا شی چه بادری بند کرده ده ده میش پاشتو نورینا کرتا پرتا نپریش دی بل پا پارین پا غابنده ده میرمشان ووری پا غابنده خوز بنده میش پا آی دی پیز بنده عملا وکرلا دا یو بنا غوری میشتا ننی پا غرک پا خپلا دماکا وکرلا بنای دا بازور تا غوشتلا زه د ریاست ته اپیل کچ دا پښتون د ډیر وځاورول ډیر د باربوت کل کورینا د پیړانکل بازور وس پدار جا که ما په بندوا میش دا ټول پارټی سیاسي پارټی او بازور عوام ټول خلک د مطالبه کې د حکومت نه چلکه تیر شل کولا د چ باربوت کړي تبا کړي وس دا خلک دا عوام بشاور دی پیږي د میسر د ناجایز د غلط پالیسي ما کا د بانک کنه میجو بیا مجبور وی احتجاج بیا هر قسم کا دا بند مجبوری مانا نه خیر درم مهرباني ډیره شکریا جی د جاه قادر منه د نور زمان خبره تو سوار بدلی نو لک سرنګ چ دو ویل چې د انګور اډی چې کیم ګټ تای انګور اډی چې کیم دروازه دو هغه ه بند او سره چې وس دغه بازور چې کیم د گئی زرا صدقه بازور ه بند کړی دی وس دا سي اطلاعاتی چې بازور خلوص کو خدا څلور 15 غنټه چې د بازور بند شه دا ویل بند شه دغه بازور د بند کولې څه مقصد و د مو سره زینت هم په دغه غا کې ویلور دی زینت ضرورت ہے ما زینت رو لگا بزن سا پڑے وای چ بازور خلوص شو نو د څلور 15 غنټه دا خال کې سره ورړ ک څوک دل ورړا وا څوک دل ورړا وا او دا څلور 15 غنټه د میډا کاروبار وس خو خال کو شو کوی نه ته څړ چې بازور خلوص کو نو ویلې بند کو دا ریاست د څه کو دغه پښتون سره بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ته شکر یاد کوي چې دا غمی ځغ بل چتاره سوي خبره دا شاید چې دا د نن وخت خبره نو دوه څور زمخه پنګوړه کې مملا په وشوه غنه بعد بیا دوی ولتا ټوله علاقه محاصره کړل کرفیو نافذ کړل شلنګ شری کړای وو دغه سه بیا افغان دوبی په خوس کې د میر چې کی متاثر می د شمالي وزستان اغه هم ټارګټ کړل اغه یو وشتل 25 کاسونی شهیدون کړی دي او نن دلته کیس د تورن سره یغه د لرې زوی کې د بازور نړ لرې د آی ډی واړی کای بلاست کیږي او اغه زی مراد د چې تورن سره په خو کې نشد کیږي نو دا بیا د پیرا بازور بند کوي د زونته نمبر 1 سکیورټی سټیټ یای چې زنه نمبر 1 سکیورټی سټیټ یما نو دای د حال ته چې د خپل زون تحفظ نشي کړای ژغورن نشي کړلای د بیا پیرا د عوام تحفظ خوله پرېږده بیا رسی بازور بند کوا دا پالیسی یوزل بیا شروع دو بیا په خوانی جنگ نو هغه بیا نوې شروع کوي هغه ریپیټ کوي دا غد ډالر جنگ یوزل بیا د تبدا خورا په خطاب باندې دوی شروع کوي نو میر پښتون تحفظ مومنت ټول سیاسي پارټي د وزیرستان بشور عوام هیڅ کله د تدغه اجازه نه ورکوي چې دلته د خورا په دوتن دوی دغه جنگ دغه پالیسی بیا نوې ریپیټ کوي ګرځوي او فلحال دوی آی چې بازور خلو شو بالکل کا برینې مشتره په خمرنګ ګټي بند کړای وو احتجاج مو وک تاج دې کړای وو چې تاج برادری دې نو هغه نه بعد بیا خمرنګ ګټ څو وخت خلوص وو بیا بند شو نو دغه سه عمل کته بیان نه سره اختیاروي چې بازور څو وخت خلوص کو بیا هم دا یره په خورا بیا رڅا بیا مزای دې کنه به بند کوا دا کاروبار دغه د پښتانه کاروبار دا تل د معاشکت لام راوند دغه مخنیوي د پوره بیو میجر وځي په سړکینو وي پر وړینو باندې نوستیا مشه ده پر ډیر مننه ډیر شکریا حجی د ځخ قدر منه تو سه ور ودل لکه دا د عوام پرشر دای د عوام د باو دای دا سه نو چې د ریاست د بازور د خلاصول نیت و لکه په کیم اندازې چې بند کا میژ بود دغه د خلاصول نیت نه و خو چې کله د عوام پرشر روغای د عوام د باو روغای عوام د کیم مورته ورته ورسېدل نو ریاست مجبور شه وسې اعلان ورته وکړه چې بازور خلوص کړي دا د ویشتو سو د بازور پانګه کو ویشتو د کسر څه څه پانګه وتاړي د